تاسو دا وخت یو مهم خبر درکو. پاکستان پیپلز پارٹی کوہاٹ کې د گرانی خلاف احتجاجی مظاهره کړې ده. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار طاهر رشید نه. جی طاهر رشید، څه تفصیلات دي؟ کوہاٹ کے د گرانی خلاف چکم احتجاجونو سلسلہ دا آغا روانہ دا. درې ورځې مخکې عوامی نیشنل ګوند چکم دے آغا کچہری چوک کې احتجاج کړو د گرانی خلاف، او نن پاکستان پیپلز پارٹی چکم دا آغا د گرانی خلاف احتجاج کی لګه او یو ریلیف استلې دا وخت ما سره د حلقہ پی کے اتی ایم ایم پی اے او د پاکستان پیپلز پارٹی صوبائی سیکرٹر د انفارمیشن او اطلاعات ادارے سر موجود دی. سر خبر کو ایم پی ایم پی صاحب، ہر حکومت خلاف احتجاج شوی دی. ایون اغور ما دے ذوالفقار علی بھٹو صاحب سکم دا آغا کتو لگے چاغ خپل لگا کی دی گرانی جڑا چکم دا کولا بیا اور پسی نون لیگ حکومت ونو پیپلز پارٹی آغا خلاف ہو گا. وہ اس موجودہ چکم دا موجودہ حکومت خلاف ہم گرانی خلاف احتجاج روان دی، خو گرانی کی آغا کم والے نہ رضی لگے اتا سدا احتجاج دی وجہ یا تا سدا لارینون دی وجہ عوام تسر ریلیف ملوی گی دا خبر پڑا گا گی. ڈیرہ مرابانی مشرق ٹی وی سے شکریہ ادا کوم. دا احتجاجونه اول کدی وی پارٹی دی بلی کولو د ټیم پاکستان تحریک انصاف خلاف ټولی پارٹی راوتی دی، جی یو آئی، مسلم لیگ نون، اے این پی، سمیع الله، چور اے این پی، چور پارٹیاں دی اٹھولی راوتی دی وا راوتی دی. نوری خبرې مہنگائی بوزد سر خپل تقریر کی خبرې حکم خدا یو خبرې سو تو جی پارون سمری دی 505 روپے او دی 6 روپے لوڑا دا مو انصاف والا 12 روپے او 10 روپے پیٹرول ڈیزل گرون کو چی پیٹرول ڈیزل گرون شی ہر شے بو گرونی کی او زہ دے کوہاٹ عوام تا دا یو اپیل کوم چی رو دی وزی او دے کوہاٹ خپل حقوق دے پر دے خپل جنگ وکی چی عوام رو نہ وزی بلا امجد بلا پیپل پارٹی سم نہ دا عوام برو وزی. بالکل تاسو خبر اسما دا امجد سے خو عوامی نیشنل پارٹی احتجاج کو بل اور سے کم دے 10 روپے پیٹرول گرانٹ فل اس خلق دے سے انتظار ہو کہ نن پیپلز پارٹی احتجاج نہ بعد دا پیٹرول 6 روپے بو گرانٹ یا 2 پیسے بو ارزان شی نہ بو ارزانی کی دا بو مہنگائی نور امان دسی چی ویلے چے دے کم سر وعدا کرے وا چے زو پیٹرول سی این جی 40 روپے پیٹرول 80 روپے او وڑا چی دی دا بو 500 روپے ورکم ننے ہر سو دے اخی مخالف روان دا او دا دا کم تو ثابت ہے چے چا موویل دی آٹیک نو چے چا کم دا ٹیک دی ایڈیا رمنا نا جی امجد افریدی سے خبر تا سو اور اور سرا اور سرا دا خبر ہم کو چے نورو سیزن تر سنگ چے کم دے پالش ہم چے کم دے دی ونا چا گرن شوی دی نو ڈیرو خلق معاملات بو ام دے سر ہم اغیز من کی جی ڈیرا مننا طاہر رشید تفصیلات را کولو.